پنځوس ځایونو کې هغه اور چې لګېدلی وو هغه وژل شوی دی، خو یو ځای کې لا هم بلېږي او د هغه د وژنې هڅې روانې دي. د شانګلي په چکیسر کې د تېرو دوو ورځو راهیسې چې کوم اور لګېدلی وو هلته هغې څلور کسان چې یو ښځه ده او د هغې درې بچي دی وژلي دي. مشال مرکه وړاندې کړو د دې ونې په پروګرام کې د پاکستان د انفارمیشن ټیکنالوژي پوهنتون د مرستیال پروفیسر ډاکټر نبیل الحق د ژوند او کار په اړه خبرې اوري. د دې سره ګولایاس مرکه کړې ده.